په سوشل میډیا باندې چې کوم دی کار وکړو څومره وخت نه لګیاو او په کمنټو کې چا به شوی یاره څه صحیح کار شروع کړو ځان له دې کار کتل چې نیت زمونږ دی چې خیر دی ماته دې ګټه کمه میلو شي خو چې خلکو ته دې خیر ورسی نیت به دا کو او انشاءالله الله به پکې ترقی ورچی انشاءالله الله دې پکې ډیر خیر او برکت پر واچی حلال مزدوری ده خو چې دا دغه مغب ټپ ټاک او دا کو به کو دې پریدي نو زه به خوشحاله نه مانه لګي وسر دې دومره صفاتو کو چې شاته ملګری ولاړ لې زه 100% شور يم په خله کې دی لو برا وس خلکو بس کمنټس کې کنسل کړی را دي بده ویل دي خو نه دا سينه سړي خان تور یو خالق دی تو پازیټیو کار وکړ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ته پته شته کنه صادق خان تورو چې دینو په ټیک ټاکو مې نه په سوشل میډیا باندې مې نه نن په دې مردان رنگ روډ باندې تورو فیش سنټر انیشیټیو اغستې دي ډیر شي خلک راغوښتې دي د خلکو نم کمنټ سلامه د دنه بم تاسو کوم چې کاروبار طرف ته ولې راغی ډیر ډیر مننه کوم شبیر شیف شتا یو جهان مننه کوم چې زمو غریب خانی تراله ژوند خوشم تیریږي په سوشل میډیا باندې چې کوم دی کار وکړو څومره وخت نه لګیاو او په کمنټو کې چا به شوی یاره څه صحیح کار شروع کړو ځان له دې کار کتلی دی نو لکه مونږ راغلو د دې خلکو هغه کمنټو هغه د جواب مونږ په دې طریقه ورکړو چې یاره یو وړوکی شان سیټپ مو کو یو دا مئی یو سپیشلی ټیم جوړ کړل چې یاره دا مئی خور سو خرڅۍ خو لکه په دې مونږ کې ناشتو چې یاره دا مئی یو ښه طریقې سره جوړ کړو چړشم تیلو سره جوړ کړو یو ښه طریقې سره تیلو سره لکه مثال ښه ویرایټي روړو نو په هغه یو شیز مونږ کار وکړو او دا سوچ هم روړو چې یو هوټل نه شروع واچو چې یاره دا پښتانه ورګه چې دي څه کوي مئی دې دومره صفاتو کو چې شاته ملګری ولاړ لې زه 100% شور يم په خله کې دی لو برا وسته نو صرف مئی به ګ نور بم صحیح مئی او وسره به چکن کړای می ان شاء الله او په الحال شروعات مونږ دغه کړې دي او زکه چې سیزن دی او بل چې لکه یو شیز هغه شیز شروع کول غواړي چې بای کې ته سپیشلیټی لري چې مکمل عبور به شیز حاصل کړي یو شیز یو سړی ته مزه والی اوس اچار ته نشو جوړول کنه یو شیز دی او خو شیز دی او چې مزه ورکړي خلک سوشل میډیا د خلک ټول هوټل انډستری طرف ته ولې روان نو بل ته پوسټ کوم څوک چې هوټل کولاوی نه د خپل نوم اولنې الفابیټ را لیو کې آر او سره لیکي او دا اس کې آر ول نو صادق خان ریسټورنت نو نه بس ما وی چې را صادق تي نه کټ شي او دا تخلص پکې راشي بس نو تخلص میرا وست دي او زه ویم چې را ار سړی خپل تخلص له زور ورکی هر خلک خپل تخلص پرې خي او دا غلې زور ورکړي دي کنه نو دا مخ خبره ده جی تورو چې کوم هوټل کولاو کړي دي نو تاسو ټول ود ډیر خوشاله کې څه ولي مفت خوراک بکوي یاره مون خو راغلی چې نن مفت را خوراک کوو او تورو سی چې کوم دینو زمونږ مردان خوشن دي نو د مردان د پاره کار کړی دی او ښه کار یې کړی دی ډیرو خلکو بس کمنټسو کې کنسل کړی دی ردی بدې ویلې دي خو نه دا سینه صدی خان تورو یو خالق دی یو پازیټیو کار یې کړی دی او جی زموږ یو ورور دی با تورو ملک صاحب او ډیر مددگار کار یې کړی دی الله دې په کې برکت واچي او ډیر خولي ځای کې دا کاروبار جوړ کړی دی او ډیر مطلب وکړي ان شاء الله چې الله تعالی دا اوچلی سړیم ډیر ښه نرمت به وسه یار به سړی وي او موږ خو ساده دی خلګي ډېرې خبرې راځي نه خو چې دا څه موي نو د دې به معافي غواړو که څه غلطي شوي او موږ الله ته سوال کوو چې الله تعالی دا اوچلی او خدای دې برکت واچوي زموږ یاران دوستان به راځي او د ده سره به ودرېږي او الله دې دې خوشحاله کړي السلام علیکم یو تپوستنو کما او کجی وختي یو ملګری وې چې دغه دومره یاران دي کاټول په دې هوټل باندې رامات شو نو ګټه به پکې مون زه درته وایم چې زموږ د خپل یاره دومره ګاډي دي چې را ان شاء الله ما بسیم دی اوس زم دی چې دا زر دو زر نه بزیات او موږ بلای لوټس ورکو چې په دې لار راځي نو تور خان دروا ودرېګه کو ډوډۍ نه خو خاصه سلام کوي ٹھیک شو او دا سلام به کې دا د دوی د نه ځای او په دې کې وځو بخفلا ک جن دیو راځه کار کېږي به بخفل وګارو کې او دا سره به سلام ګلام ګو او و سلام مولانا صاحب د بونیر نه راغلی دی د دوی د هوټل افتتاح تاسو په لاس وکړه زه دا ویم کنه صادق خان تورو چې په سوشل میډیا باندې او ته راځي جو به دې را دی او ته خلک وایي او ماشاءالله
نن د حلال رزق د پاره دومره بهترین یو انیشیټیو واغستو سب ورته وای مون خو راغلی جنن د صادق تورو صاحب خواله چونکی دیدل ته د هوټل افتتاح وا مونږ پکې وسوم موجوده ولاړی ډیر پخکولی ځای کې دی ډیر خولی سینری ده دا یو حلال کاروبار دی ډیر ښه خبره ده او مونږ به دعا کوو چې الله ور لدی کې ترقی ورکی الله ول ډیر خیر او برکت ورکی به هر صورت زوام نیت تدا کی چې زبا خلق ته خیر رسوم بس چې نیت زمونږ دای چې خیر دې ماته دی ګټه کمه میلو شي خو چې خلق ته دی خیر ورسی نیت بدا کو او ان شاء الله الله به پکې ترقی ورچی ان شاء الله الله دې پکې ډیر خیر او برکت پرواچی مونږ به دا دعا کو چې الله دا هوټل او دا افتتاح د دې د ټول خاندان د پاره د رزق حلال ذریعہ وګرځي بل ما حافظ سلمان الحق صاحب ته هم دعوت ورکړی خو هغه راغ نغلل دا به زما په اړه کې یو ډیر زیات چې کوم دی افسوس د ما د ما د پاره افسوس مقام دی چې ما له ټیم وې نسته او را نغل رااله نو ګیله مې ده چې ډیره غټه تاسو ته خو اول مبارکباد در کوم چې تاسو بچي ماشاءالله د یو ښه کاروبار شروع وکړ په دې زم خوشاله یم ځکه چې د دې کو به کو نس نه جوړیږي او دا ښه خبره ده زه دې کامیاب کی تاسو مت دوا کوي موږ به مت دوا کوو حلال مزدوری ده خو چې دا دغه مغه ټپ ټاک او دا کو به کو دې پریدي نو زه به خوشاله یم ما نه لګي وسره خو دا شی دی چې زه اندې دا پریدي کو به کو او دې حلال رزق ته ټول خلک مت دواګان هم کوي اوس پورې لږ دې لیت هم نیم راغلی او دا دے اس رالے میں چھے خکار دے اور رالے کامیاب کی والسلام تاسو جی پروگراموں کا تو صادق خان تورو سے چھے کم والد سے دے گئے وہ خبر اوکڑا تو انہوں پہ خوشا لے مجھے دے اکو بکو نخلاشی اکو بکو کی ڈنبے ٹک ٹاک یاد کو تو زم خوشا لشو مجھے اللہ دے دے کامیاب کی اللہ دے دے دا کاروبار کامیاب کی اللہ دے پاکی برکت وچے تاسو تم یو پیغام در کو مجھے عزت نفس تا چا مجروح کول چی دی دا گناہ دا مولانا سے بولار لے تو صادق خان تورو چی شو کم پیج نی کنا دا یو دیر ملمدوس لگتے یو دیر میناناک لگتے او یو دیر خدمتی لگتے نو انشاءاللہ زما امید دی جر در دی خدمت او خلوص دا وجبات در کاروبار انشاءاللہ مخ پاولان دی جر دیر امنا نجد